السلام علیکم ګرانو خلکو مینوالو د وطن نورو مسافرو دروالو نن غزبی کال ته دغه کې ولاړم دا د غلام دلی د غلام او د اربعشاه ملک الله دی وبخي دا د هغوی علاقه ده مینوالو دا د یار بادشاہ ملک علاقه ده د غلام او د درانو دا ورونه دي دا په دې یادیږي او زه چې دا لاندې ځیان یم الکان ته څه وي او ته دې کلي چا ځوي سعودي کې دې څوک شته څوک دي څه نومونه دي نثار او نزار دا صحیح ده هغوی به ته وایي بې ها هغوی به درته بیا وایي صحیح ده نه مړه مخکې دې چای ولې نیولې چې اوس چای څکي مخکې دې ولې نیولې چې اوس مې ته د سعودي د هغه وویلې نو اوس چای څکي مهرباني سعودي الکان ستا څوک دي سعودي کې سجاد غټ بیمار دی ښه شیروان دی نذیر دی صدیق دی
ټولینی ټولینی وایا سیر دی از دی ها نو ستار څه پیغام ورکړ ته وایې اورې کومه دې په یو غټه کې نه خار کې سي ها یو دغه په خپل مو په خاصه باندې د کازي چې یو خر سوما او شل ته ګټ نه تاسو ولې که څوک لګي دا ور روان دي دا ور روان دي دا څنګه ور روان دي د پاسپورت مې جوړیږي А то да се ве, ста сук шта? Ницам па ке накаш крап па ке нашта и царя сына рали и ца па ке. Саламу му та неве да кара. То да се ве лека? Саму ве се ве. Не ве, то да ве. Да се да ве лека. Плади ди. Е, саламу, ото ве гури ди. Да бадли у бачия, ху гури ди, а гуи ди. Сирам то да саламу. Ста плаш сапки. Цо те ве? Ицо мо те лежо, нагди ди рали ги дар сарца. Айш. Де лој ги ман жу пуја хула хула ге, худе я панда. За са и шо лоле. Ста цу нум ди? Цу нум ди ди? Адель. Шпан нум вая? Адель. Ау ста цу нум ди? Амдала Аврор ди, Амдала. Амдала Аврор то? Шо за са и дару? Не манана. Трашет. На кормона, да си към ужрей пакия. А нека гуру на хома, хеста, хеста, кари ви горе, ха? Да ужра чада. Садик. Кормон дар. Е? Come io, all'anni, da di là l'urco. Sì, tu ero, non si cala. Dai, firmato corde. Dara ni vuole ci te. Dava di vedere, invece, manca il tavolo che le vuoi. دا د غزبی کاله دکانونو باندې پول جوړ شو لاندې دکانونه د پان کومه کوم ځای نه راغلی وړو کوم ځای نه راغلی څه څه ترې وایي سب سے تلی ہوئی من رسی نہ را لئی وہ سے چھٹی درکڑا وہ سے حاضر سے صحیح دا پڑی څی شي راکړي ها ما غواړې لال کړي څه دي او کیلو په سور کې څالور شو ودیرش السلام علیکم دا وګه په سو دی لګه شلو بای بغیر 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 جوړ جوړ دی تا کړه خوشاله خی جوړي دا وګه فری وګه نه مننه مننه عزت من شي څنګه ای وای کړه مسافر ته څه سعودي کې څه کال کان دی کوي ته څه خجوري ها څو ته وایا روح اگېږي روغ دی اوه څنګه روغ دی خدي دا ډېر خدي نه څو توه کنه غوي تا یې نیوایا
دا مینوالو غازبی کله غخړو چې دا پول پی جوړ شو او د دې پول نه لاندې دا دوکانونه مارکیټ او داسې سواله دغه نور دي دغه به سودیم غریبي کېږي خو د پول نه یې لاندې کړل د دوکان داسې سبزي چې ټماټرو تپوس دي وکړو دوا سلام په ټولو مسافرو باندې منځ کم پی جانب کی څوک شته خدای تعالی شي سیل دلی پکی دی سیلور دلی پکی دی مننه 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 سو څنو مونږ دی وایا ارزه کی چی دا ګوري وایا تاینی وایني ا بالکل دینی وایا یا خدای چې کوم ځای کې وای دا ته وای سلام چاته وای سلام په پندای کې ها پندای کې مې ولا ما جوړ د مشکونه د نور سره ټماټر خوشته ګران دي سټې پر دا غا دی سعودي کې څوک نشته بل ځای سعودي کې خو مې نه نشته ترونه دا نشته دا وړي هغه د سنوي او نصیر دی او نوین دی صحیح ده زمانه نه آتا اوس نومه السلام علیکم خیر شو نشه سعودی کې موږ مسافر شته وای آتا سوی نه مخامخ ډارک دلی سلی زوی دی زوی دی چونو می دی سید محمد نمی دی سید محمد او سو ته هغه یو روایا اینی دی مسافر ته و علیکم سلام وای رکا مخکارا کا مخکارا کا کرا ازو می وای آتا څنګه پټ کړی ماشومار پلار دی تدی د پلاری څلوم دی خوښه به شي د پلاری څلوم دی تو وای کنه هه دا کوټه چا دی ځان دی د پلار دي څلوم دی ها تا چې د پلار دی دی دې دې می داته نه کړه هغه خو دې کې شي او دا بل تو یې نه چا پی کړی یو خبرې لاسی کې پنځه زوړې لزګون ولا راجا نیلی ټماټر کو څو دی لګ کیدو 150 څو 150 150 او بادرنګ اتیا او ما دا ټماټر سل او دا امرود په څور کې 120 او دا سره مانا یو نیم سل او دا جړا او دا مالټا په څور کې اتیا روپې او گازرې په څو دي گازرې شپېته روپې او دا ټینډا اوه او پیس په څو دي رښتې وي سل روپې دا د غازبې کاله د ته کوم دکانونه وي ها خا د غازبې کاله د پول لاندې دکانونه دي ته وي خو خپل دکانونه ها الګه کتا جو مخ نه کار کوي انده که شان دی کی من څوک او دا دا څه دی دې صحیح دا یو راره دی او دا یلور دا ها
زبر دغه دی په مخ لاس کیږي زه مینوالو لاندې دا بازار دی پول نه لاندې مې ټول کور کو دسې پسې دې ته م رالم اوس پاس سړک ته راوختم نو دا زه بازوینو ته ګورئ او دا سړی مې یو مینوالو د سعودي نه راغلی دی خو ویډیو مې کوله رانه پټ شوی او چې راروان شو ما راغی ویلي طرفه ټولو مسافرو ته سلامونه او نیکې هیلې او وطن کې ډېره یخنۍ ده چې یخنۍ نه ختمه شوې مخکې مه راځئ او چې کله یخنۍ ختمه شوه بیا راځئ ډېر اوس هم زکام والی منور دروغ وایي که ګیس او دړو اوس هم کېږي جمعې د کور شی دی دغه شی خو پکې شته دغه پل دی کوم چې د دې خوړ د پاسه جوړ شوی دی دا بازار دته دا لاندې مې چې دې ویډیو کول هغه دا بازار دی لاندې ګیر شو دغه سکوټر چې روان دی دغه لاندې ځای نه مې له ویډیو وکړله اوس پسې رالمه دا پاس دوکانونه دا پاس نه ښه ښکاري دغه دوکانونه دي او دلته د میراوس هوټلو هغه د میراوس هوټلو وران شوی دا ټریکټر که نه دا کنډلې چې دي دا دغه میراوس هوټلو د دغه مشین نه د خلاطي مشین نه دېخوا چې ولاړ دي دوګو کنډرې دي او که نه دغه سپارس کوه که نه کوي که نه یاره لایو ته ناستې تیار او دویم لایک ورکوي او نه یې ورکوي خدامیا صاحب دی ستاسو دپاره راغلی مسافرو خاص کر او د کمالي دوره کړې ده او دا موټر یې مغه کړې ته وختي ورته لاندې کوز کړی او خرچه هم خپله کوي تاوان هم خپل کوي او تاسو له تازه تازه اپډیټ درکوي نو مهرباني کوئ چې لایک هم کوئ او سبسکرایب او د ده دا چینل په مخکې بوځئ چې ده ته هم پکې ترقي میلاویږي او می صاحب ښه سړی دی چې نور څه وس او دغه هم کېدم سپری هم رام ولا رالیږي نه نه لالچې دي نه کوو مهرباني ستا خو ماته نه کوي زه ورته ځان نه خیر دی لالچ ډېره مننه خدای دې عزت وکړه ما یو لایک یم زموږ ډېر دی دا دې بل طرفته دوکانونه هم وښي دغه دې خوا دې ماشوم او دغه کسان دا وایي د تاج دوکان دی د پروټو والا ټماټرو ته پوه شم چې ته وکړو او دغه خلک هم ناست دي هغه خو د انور ډاکټر دی بس مننه مینوالو دا و د غزبې کاله دوکانونه د خوړ او دغه د دوران او د غلام حاجي صاحب کلی چې تاسو ته موږ وښودو دا پاس دغه تورې تورې غونډۍ او د اجمیر ملک پاس دی دېره که نه او د اجمیر ملک پاس کلی دی او لاندې د دوران او د غلام او د یار باچا الله پاک دې مړي وبخي او ژوندو ته دې الله خیر کړي او دا د غازبې کاله بس دغسې حساب کتاب دی تاسو ته موږ وښودو وروره ستاسو فرمایشونه مې پوره کړل سپیشل دی پسې راغلی وم او دا ویډیو مې وکړله مننه مینوالو دوا راته کوئ مومند ایجنسی میں منڈی میں عبدالجبار السلام علیکم